دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دلوگی تند امتحان دی تشریف راوڑی رمضان دی تشریف راوڑی رمضان دی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دلوگی تند امتحان دی تشریف راوڑی رمضان دی تشریف راوڑی رمضان دی پرس پو بالغ او هر عاقل دا مومن عالم او كجاهل دا مومن عالم او كجاهل دا دلو یا اللہ دا سی فرمان دی تشریف راوڑی رمضان دی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دلوگی تند امتحان دی تشریف راوڑی رمضان دی تشریف راوڑی رمضان دی زان بساتی لغیبتونو خوراک څخه کو شهوتونو خوراک څخه کو شهوتونو دا څرګن حکم د قرآن دی تشریف راوړی رمضان دی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دلوگی تند امتحان دی تشریف راوڑی رمضان دی تشریف راوڑی رمضان دی دا چی دی میاش کی لوی دولت دی ذکر اذکار او تلاوت دی ذکر اذکار او تلاوت دی قول معروف د مومن شان دی تشریف راوڑی رمضان دی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دلوگی تند امتحان دی تشریف راوڑی رمضان دی تشریف راوڑی رمضان دی نفل پو پرز پکی بدلیگی لروایات معلومیگی لروایات معلومیگی لوی ذات پو منکر احسان دی تشریف راوڑی رمضان دی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دا عبادت رزیدی دا سعادت رزیدی دلوگی تند امتحان دی تشریف راوڑی رمضان دی تشریف راوڑی رمضان دی کنور چناوی چپ اوسیگا وعادشی مغوسکیگا وعادشی مغوسکیگا پہر منکر کار کی نقصان دی تشریف راوڑی
د عبادت ورځې دي د سعادت ورځې دي د عبادت ورځې دي د سعادت ورځې دي د لوږې تندې امتحان دی تشریف راوړی رمضان دی تشریف راوړی رمضان دی تل دعاګانې سوال زاری کړه رب العزت عاجز کړه رب العزت عاجز کړه محبت کړي خدای مهربان دی تشریف راوړی رمضان دی د عبادت ورځې دي د سعادت ورځې دي د عبادت ورځې دي د سعادت ورځې دي د لوږې تندې امتحان دی تشریف راوړی رمضان دی تشریف راوړی رمضان دی عائشہ حسین شبدارا ځان عبادت تکړه تیارا ځان عبادت تکړه تیارا دا خپر صد زوړو ځوان دی تشریف راوړی رمضان دی د عبادت ورځې دي د سعادت ورځې دي د عبادت ورځې دي د سعادت ورځې دي د لوږې تندې امتحان دی تشریف راوړی رمضان دی تشریف راوړی رمضان دی تشریف راوړی